وس د مخالفین و دلائل امام طحاوی رحمه الله یو یو دلیل ذکر کئ داغه نه جواب ذکر کئ یو یو دلیل ذکر کئ داغه په سند باندې چې کله جرح وین او جرح ذکر کئ اغه چې کم دلائل ویلو نو داغه نه جوابات ذکر کئ و ان احتجو کدی دلیل نسی فی ذالک پدې کې په نقض د وضو مې ما سے ذکر کئ دلیل په سنسی بما حدثنا باندې دلیل نسی نو امام طحاوی رحمه الله به جواب قیل لهم فإن احتجوا قیل لهم کتا سو دا دلیل وای دا جواب کدا دلیل نسی دا جواب نو و دغه سلسله د اغه د دلایل او د اغه د جوابات ذکر کین اوه انه سمع رجلا يحدث في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو تعالى عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم بذلك فنقض وضوء مسجد ذكرنا قيل لهم دي تدويل شي كفى بكم ظلما کافی د تاسو باندې جهاد د ظلم نه ان تحتجو چې تاسو دلیل نسی به مثل هاذا په مثل د غریوید باندې یم د قضیاتی کافی ده چې سبق میان کې خبرې کې دینه بل دیاته نشته امام طحاوی دا لوی ظلم دی څنګه دی ظلم دی تاسو دی باندې دلیل نسی ولی زکه د حدیث چې ذکر ده منقطع دی راوی پکې مجهول دی د یحیی د عروه په مابین کې او یو کس د ائمه و محدثین سینو نه دا نقل نه دی چې مبهم روایت قبول کړي وي اغه چې نی نوم معلوم وي نی صفت معلوم وي نه تعارف د عین وي نه تعارف د حال وي دې ته مجهول ویل کېږي د داسې راوی روایت مقابل د قبول نه دی نو تاسو ولې قبلوي وای نه احتجو فی ذالک کدی دلیل نسی په نقض د وضو د مسو ذکرنا ديباني دليل نسي نقيل له بيا جواب ذكر كيما ويا وبه قال حدثنا علي بن مروان قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم بن سعد قال حدثنا ابي علي بن اسحاق قال حدثني محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب بن عمرو بن الزبير عن عبد الله بن خالد رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من صب فرجه فليتوضا وبه قال حدثنا ابي داود قال حدثنا عياش بن رقاب قال حدثنا عبد الله نسله چکم روید ابراهیم ابن سعد راغلو نقیل له او به ویل شی هغه چا د پارا چ سوق دلیل نسی په حدیث د زید باندې دیت دی ویل شی قیل له انت ته چلا تجعلو تنگر دے محمد ابن اسحاق حجت فی شیء په یوسیز کې اذا خالفه چکل خلاف کی دا محمد ابن اسحاق فی ہی پدیشی کې و مثل د اغه باندې چې د خلاف کړي په هاذ الحديث په دغه حدیث کې د خلاف د ټولو خلکو نه کړي دي نو د حدیث د زهرینا روایت کړي د عروانا د بصرنا د ټولو خلکو نه په دې کې خلاف شوي دي چې محمد ابن ساخ خلاف وکي ته چې دا حدیث حجت نه دي ولا اذا انفرد نه چې محمد ابن ساخ پر روایت کې یو دی وي یعنی حجت نه ده په حدیث د محمد ابن اسحاق باندې تاسو حجت نه نسی اذا تفرد به چې دا محمد ابن اسحاق متفرد وي دون الثقات د ثقات نه ما سوا دا پخپل متفرد وي بهم تاسو دا حجت نه نسی نو دلته ولی دلیل نسی دوه خبرې شوې درای مداد و نفس هذا الحديث منکر نفس د حدیث د زید منکر ده منکر دي ته ویل کیږي ما رواه ضعیف مخالفا لما هو نو دیو جنا دلتا دار ویچ کم دے دا ضعیف دے منکر دے تیرے کی گی ما رواہ ضعیف ہو چی ضعیف را بھی رویتو کی مخالفا لما ہوا اولا من ہو دا دا آغا رویتنا چی اولا وی دا غینا مخالف را غلیو دا حدیث مخالف را غلی دے درائم سلورن داوی و اخلق بیه دیر لائق دے پدی پوری ان یکون غلطا چی دا روایت دا سر دا روایت غلط شی روایت غلط دے نو امام طحاوی رحم الله سلور طریقو باندې رد کیا یو دار چې محمد ابن اسحاق دا مدلس راوی دی او دا کله چې په یوسید کې محمد ابن اسحاق مخالفت وکي نو تاسو د دې روایت قابل د قبول نه غنی دویم دادې فی نفسه د حدیث ک محمد ابن اسحاق ثقات او روایت نقل کړي نوی محمد ابن اسحاق یوازې روایت نقل کی تاسو نه منئ او بل دار د حدیث منکر دی ځکه ضعیف راوی محمد ابن اسحاق دی ډیر ویت کړی دا د ثقاتو نه مخالف دی او سلورم درته وایم چې د حدیث غلط دی ولی غلط دی لئن سر دلیل پیش کړي ځکه عروه چې کله تپوس وکړه
سوال شد عروانا مروان تپوسو کو دمس الفرج نا نو مروان جواب پر رائے بانے ورکی حدیث نے پیش کئی عروی او دس ماتی گی کنا مروان وی نا نماتی گی پر رائے بانے خو لیکن کل چی دی عروت مروان اوے لعن بسرتا عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم چی دا خبر ذکر کرا چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم وی نو آغا ورطوی چا جبر رویت دے ذکر کرا آغی ورطوی چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم امر پوزو بانے کرے دی نو مروان تا عرو وی ما سمعتو بیهی ما خدا خبر دا سر آوری دلی تا خوی چی رویت دا بسرن را آغلی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا چی او دست پا مسو ذکر بانے لازم دے واجب دے وی ما سمعتو بیهی ما دا سر آوری دلی نی دا خبر او دا خبر سوخ کی دا تصریح چی عروه کلی دا پا عدم سماع دا حدیث دا وضو می مسی ذکر نا دا سوخ کی عروه دا آغا وقت کی که چی زید ابن خالد ردی لانو دا وفاد دی دا وفاد دی نسو گئی دا وفاد شوی پا 50 هجری کی چیر تا 50 هجری کی او مروان وفاد شوی پا 15 هجری کی نو 15 لسکال و روس تا دا خبر کئی چه دا رویت چه دین و راغله ده دا بسره نقل کرده و راوی پا که ال تا زیده بنه خالد ردیلان ہو ده او دا دین او ردیل او دا دین پا ما بین که 15 لسکال و تیا دا دین زیاده خواه بسره روایت نقل کئی دا زیده بنه خالد دا صحابینا نقل کئی او عروه دا ولی انکار که پا بسره بانه چه حدیث دا زید ابن خالد دا پیغمبر علیہ السلام نا نقل دی نو دا عروہ انکار ولی کئی انکار ذکر کئی چه حدیث غلط دی حدیث ثابت ندی که حدیث ثابت توی نو عروہ با ولی انکار کولا حاصل دادے چه حدیث دا زید غلط دی ذکر عروہ انکار کڑے پا مروان بانی دا او دست دا مسو ذکرنا چه کل مروان ورطا حدیث بیان که حدیث دا بسرہ عروی ما سمیتو بیهی ما دا دسر اوردلی ندی تارت حدیث ذکر او دا خبر عروی چی کئی دا ورست دا وفاد دا زید امن خالد ردیلان ہونا کئی دا بسنگ جائز چی چی انکار عروی کی پا بسر باندی دا آغا روایت چی حدیث زید امن خالد ذکر کرده دی صحابی ذکر کرده دی بے انکار دا عروی خو نسی کی گی ندا انکار دا عروی خلق منی خو معلومی گی نا چه دا حدیث سنگ ده ثابت نده نو ذکا گوتی لی ما سمعتو بیهی ما دا سر دا اوری دلی نده او دا خبر چه کئی زید ابن خالد وفات دا پا 50 هجری که ده او مروان وفات شیع پچا که ده پا 15 هجری که ده گور ورطا و اخلق بیهی او لایق ده پدیبانی چه دا حدیث غلط شی ولی ذکا عروا حین سالو کلج تپوسو کو عروا دا مروان نا دا مسل فرج متعلق تپان مسل فرجی فاجابو جواب ورک مروان من رائی ہی در رائی نا اللہ وضوع فی پا مسل فرج کی او دس نشترے فلما قال لہو کلج عروا تولی مروان عن بسرتا ذرویت نقل کوم دا چان دا بسرنا عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما قال من امره صلی اللہ علیہ وسلم چی نبی علیہ السلام امر کرے وضوع دا مسل ذکرنا نو قال له اولی مروان تا عروا ما سمیتو بیهی ما اوردل ندی کڑی پچا بانے پا دغا امر بانے تردی پوری چه مروان بسرت شورتی ولی گلا سوگی ولی گل شورتی ولی گلا آغا خپل پوجی ولی گل پولیسی ولی گل آغی ولی گل آغی ورطا خبر ورطا ورکڑا وحادا دا تسرید عروا پا عدم سماد او دست چا بانے وضو میں مسو ذکرنا بعد موتی دا ورست دا وفات دا زید ابن خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نده نوی وفات چی شوی پا 50 کی مروان پا 15 پیتے کی وفات شوی بکم ما شا اللہ ورست دا وفات دا زید ابن خالد نا پا سمر کلو نبانی چی دا لا تبارک و تعالیٰ خو خوشی داد دینا بعد دمر ورست 15 کالا بعد خبر دا نو فکیف یجوزو سنگ بجازی چی دا خبر چی انکار عروب کی پا بسربانے ما قد حدثو آغا چی حدیثی بیان کرے دے ایاہو دی عروتا زید ابن خالد عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم رویت خوراگر دے چانا دے عروا او دا زید ابن دا بس سنگ شی چی زید ابن خالد حدیث بیان کرے عروتا دے او عروا بیتا سکی
انکار کې چې ما سمعتو به چې ما نه دی اورېدل نو معلومی کې حدیث صحیح نه دی که صحیح وي نو ولې انکار یې کول فین احتجا که دی دلیل نیسی پی ذالکا پا نقض وزود ما ذکر نه پا دی باندی اوه وبه قال حدثنا ربيع بن جبير قال حدثنا اسماعيل بن ابي ويس قال حدثنا ابراهيم بن اسماعيل بن ابي حبيب بن الاشعري قال ما لم يحش ريحنا من شيئا من وطن عائشه رضي الله تعالى عنه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بذلك وبه قال بذلك معنى بالوضوء من مس الفرج قال حدثنا الفرج بن اسحاق بن محمد قال حدثنا ابراهيم فذكر مثله باسناده قيل لهم انتم يا قيل لهم سوچ دلیل نسی په حدیث دار ته شیر دلانا باندې دیت بمنګ دا وایو دیت دی ویلې شي ها دیت مونږ وایو تاسو خو جایز نه غاڼي چې دل تراوی په دې سند کې عمر ابن شوریح راغله او تاسو دا جایز نه غاڼي چې د عمر ابن شوریح غوندې راوی دا په سند کې ریشه او په داسې راوی باندې په سند کې دلیل دا ونیولې شي ذکر دلتا ابن عدی وی احادیث دو عمر چرا غلی دو زهورینا لیست مستقیما دا برابر ندی دا حدیث سی ندی نو تاسو ولی پا دی حدیث بانی دلیل نیس او تاسو خصوصا دو زهورینا ذکر روایت دی چی زهورینا را غلی دا غیر مستقیم دی او دویم داده در تیما چی دا حدیث پا خپلا منکر دی ولذكرت عروة كلا خبر دي عروة تورك مروان چه رويت ده بسرا نراغل ده چه وضوب ده مسو ذكرنا نو عروة سوي بيزه خدا نپیجن چه او دس من مسو ذكر ده دين مخ کی چاپی حکم کرن نده هر تشير دلنها نده دين ما سوا يوبل نو انکار عروة وکو چه عروة انکار وکو حتى مروان شورتی ولگل نا چه بسرا خبر ورکرن پا دي بانه چه او دس پا مسو ذكر بانشتا ده نو معلومیږي دا روایت منکر دی دا د ثقاتو نه مخالف دی ځکه ثقات راویانو روایت دا دی چې په مسو ذکر کې او د څه نشته یوازې بصره دا ذکر کوي نو دا روایت د ثقاتو نه خلاف راغلی او بل دا دی عمر ابن شوریح پکې راغلی دی د دې روایت چې څومره د زهوري نه راغلی دا مستقیم نه دی دې باندې ولې تاسې دلیل نیسي قیل لهم او به ویلی شي چې څوک دلیل نیسي په حدیث د حضرت عائشه باندې انتم تاسو لا تسوغون خصمکم تاسو جایز نه غنی د خپل خصم د پاره ان یحتج چې دلیل ونسی علیکم به تاسو باندې په مثل د عمر ابن شوریح باندې فكيف تحتجون تاسو څنګه دلیل نسی به په عمر باندې انتم تاسو علیه په دې باندې خصوصا په روایت باندې د ظهورینا ذکر روایت د عمر د ظهورینا دا غیر مستقیم دی ثم ذلك بيد حديث د عروه د حضرت عائشه نه ايضا همدارنګه في نفسه منکر دي ولي لان عروه لما اخبره چې کله خبر ورکړه عروه ته مروان د بصرنه به ما اخبره هغه چې خبر ورکړه د عروه ته به په دې او داسه باندې من ذلك د مس ذکرنه لم يكن عرفه نو دا مروان دا عروه عرفه چې دا او په جنې دا او دسته مسو ذکر نه قبل ذالک د دینه مخکې ورته معلومات نو نه د حضرت شیر دلنه نه نه ولا عن غیرها نه ما سی وال دینه نو چې انکار وکړه عروه تر دې چې مروان شورتی ولېګل هغه ورته چې خبر بصره ورکې بصره درویت نقل کړي و فإن احتجوا في ذلك بما أوديه قال حدثنا يزيد بن سنان قال حدثنا بحير بن يزيد قال حدثنا عمرو بن أبي سلمة عن صدقة بن عبد الله عن هاشم بن زيد عن نافع بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهما رسول الله صلى الله عليه وسلم بذلك پودا صد مسل فرج نمسل ذکرنا نمسل فرج لیکن مراتب نمسل ذکر دے قیل لهم دیت دی ویلشی دلتا پر ویت کی صدقہ ابن عبد الله راغلے دے او دا صدقہ ابن عبد الله دا د مشکی دی دا ضعیف راوی راغلے دے تاسو ولې دی باندې دلیل نیس ها ذا عندکم ضعیفنا دا تاسو په نیت باندې ضعیف دی ابن معین وی یو جماعت د علما وی چې دا ضعیف دی امام مسلم رحم الله وی صدقه منکر الحدیث دی امام داری قطنی وی چې دا متروک الحدیث دی امام احمد رحم الله وی ما کان حدیث مرفوعا فهو منکرنا چې صدقه کم روایت نقل کړي مرفوع روایت دا ټول منکر دی دی باندې ولی دلیل نسی تاسو قیل لهم دیت بوی لشی صدق ابن عبدالله هادا چه داد عندکم ستاسو پنیدبانی ضعیفون دا ضعیف دے
چاول ابن معین وی دا ضعیف دے امام مسلم منکر الحدیث ویلی امام دارقطنی ورته متروک الحدیث ویلی امام احمد وی چ سمر روایت مرفودی دا ټول منکر دی فکیف تحتجون تاسو څنګه دلیل نسی به په حدیث صدقه باندې او بل راوی چ راغله دے اغه هاشم دے هاشم ابن زید دے هاشم ابن زید دا دویم راوی راغله دے هاشم ابن زید دمشقی دا روایت د نافع د مولا د ابن عمر نه کوي د دین روایت چې دینو دا نقل کیا او همدارنګ هغه وی ما چې دینو یو روایت دا غینه نقل کوي او بل روایت د چانه د عبد العزیز عبد الرحمن نقل کوي وی ما د خپل پلار نه تپوسو کو چې دا څنګه راوی دی قال هو ضعیف الحدیث وی دې روایت نقل کوي لیکن په حدیثو کې دا ضعیف دی او کمزور دی هاشم ابن زید دی فليس من اهل العلم الذين دا هاشم بن زيد دا اهل علم نن دي چې دې روایت ثابت شي مثل هذا په مثل دې باندې دې کدا قوي نه دي په خپل روایت کې بلکې دا ضعیف دي دا د اغه علما و نن دي چې دې روایت دا ثابت شي یعنی دا ثقه نه دي دې روایت په نسبت باندې علما و باندې قابل د حجت دا نه دي وإن احتجوا في ذلك كدي دليل نسي په مسو ذکر باندې چې او دس په باندې ماتي کې په دې روایت باندې اوه وله قال حدثنا يزيد بن سنان قال حدثنا ابو المخالد قال حدثنا على ابو سليمان علي بن ذي عن سالم بن ابي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال من سفر له فليتوضا قيل لهم دي تدي ولش كيف تحت جون سنگ تاسو دلی نصیب على بان هذا چه دغه ده وهو عندكم ضعيف دا على تاسو په نسبت باندې ضعيف ده او دا حدیث چې کوم دی دا اعلی دا منکر الحدیث دی دې روایت ساقط دی دین روایت نقل کول جایز نه دی ابو علی محمد ابن سعید وی دا حدیث العلا عن زهری حدیث دا علا راغلی د زهری نه په بارد مسو ذکر کې حدیثا منکرا دا منکر حدیث دی امدارنگا صاحب د چا د لسان وی لا تحل روایت عنه روایت نقل کول د چانه دا علا نه دا جایز نه دی دا غستاسی په نسبت باندې ضعیف دي او وين احتجوا في ذلك ايضا بما به قال حدثنا يوسف قال حدثنا معلوم عيسى القزاز عيسى القزاز وان يزيد بن عبد الملك من مكوري عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من افضى بيده الى ركعته ليس بينهما من افضى بيده چا چې رسول وکړ په لاس باندې لا ذکره ذکر خپل ته ليس بينهما چې نوي په ما بين د لاس او د ذکر کې سترو پرده نوي حجاب نوي فل يتوضا نو او د سې کې ډارې کې لاس پیون قيل لهم دیت دی ویل چې جسو دلیل نسی په حدیث د ابو هريره باندې دیت دی ویل شي ها دا راوی د حدیث د مقبوری نه د ابو هريره نه عندکم منکر الحدیث ستاسو په نسبت باندې منکر الحدیث دی دا یزید ابن عبد الملک راغله دی دا یزید ابن عبد الملک نو دی وجنه یزید ابن عبد الملک ابن مغیره الهاشمی دی دا ضعیف دی چا ویلی دی ابو حاتم رحمه الله وی متروک الحدیث دی امام نسائی رحمه الله وی متروک الحدیث دی امام نسائی و تواهی الحدیث ویلی دی دی حدیث چه کم دی کمزور دی نو دی وجنا ابو زرعه ورتا چه دی نو ویلی کی گی واهی الحدیث ابو حاتم ورتا متروک الحدیث وی امام نسائی ورتا متروک الحدیث وی ابو زرعه ورتا واهی الحدیث وی حدیث چه کم دی دا کمزور دی ضعیف دی سمانا منکر دے لا یستوی حدیث او شیعا ندے برابر حدیث یوشی سرا سمانا حدیث او شبہن دے حدیث اشتباد اسی لا شیعی چے شیع ندے حدیث سنگا دے شبہ دا لا شیع دا اس شیع ندے فکیف تحت جونا تاسو سنگا دلیل نسیبی ہی پدگا حدیث بانے چی روایت کردے دے چا یزید او پدے کے ضعف شدید دے نو سنگا پدے بانے دلیل نسیبی ہی وإن احتجوا في ذلك بما وفيه قال حدثنا يزيد قال حدثنا محمد قال حدثنا عبد الله بن أبي مسعود قال حدثنا معاذ بن عقبة بن عبد الرحمن بن محمد بن عبد الرحمن بن سمعان عن جابر بن عبد الله بن عبد الله رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثل حديث يونس عن مالك قيل لهم هذا الحديث كل مرة قيل لهم ديت دي ولا شيء تسوق دليل نسيب حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنه كل من رواه اغه سوچ روایت کی د ابي ذئب ند حفاظنا يقطعه د حديث مقطور اغله دي و يوخ د حديث موقوف کی په محمد بن عبد الرحمن باندې دا موقوف دي او بل منقطع دي ولي چا ویل دي تصریف دي باندې کړي د امام شافعي چا ویل دي تصریف دي باندې کړي د ابو حاتم دا ویل دي
چې دلته هر هغه چا چې روید د ابن بیذ ابن کړی دی دا روید منقطع دی او دا روید موقوف دی په چا باندې محمد ابن عبدالرحمن باندې. فمن ذلك ما حدثنا وبه قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا ابو عامر قال حدثنا ابو عبيد بن عقبه عن محمد بن عبد الرحمن عن النبي صلى الله عليه وسلم بذلك فهؤلاء الحفاظ امام التهوير مولي غرف هؤلاء الحفاظ دغه چې کوم دی حفاظ د احادیثو دی ابو عامر عقدی دی ابن ابي فديق دی يوقفون هذا حديثا دا حديث موقوف کی په چا باندې محمد بن عبد الرحمن باندې ويخالفون فيه دی خلاف کې په اتصال دی حدیث کې ويخالفون فيه دي اتصال ده حديث کے خلاف کی دچان د ابن نافعنا او بلدار وهو سرد دین دا خبر د کو مدر تھا چې یو خو مخالفت کړي دی په اتصال د حدیث کی وهو د ابو عامر عندكم ساس و پنیز بان حجت علیه وليس هو بحجت علیهما دا ابو عامر دا استاس و پنیز بان حجت علیه دا حجت دی په چا باندې په ابن نافع باندې ولی زکه دا ابو عامر دلته راغلی داسې قوم مامون دی یو د حفاظو د بصرې نه دی لکه امام زهبي دا په تذکره د حفاظو کې ذکر کړی دی ابن نافع دا حافظ نه دی بلکې دا لین دی د دې په حفظ کې کمزورتیا ده چا ویلی دی ابو حاتم دا ویلی دی ولیس هو بحجة علیهما او ولیس به هو ولیس هو او نه دی دا بحجتنا دا حدیث حجت نه دی دا حدیث حجت نه دی علیهم پچا باندې پدی حفاظ باندې نو فکیف تحتجونا نو تاسو څنګه چې دینو دلیل نیسیا فکیف تحتجونا نو دا حدیث دا ابو عامر استاسو پنیز باندې حجت دی علیه پچا باندې په ابن نافع باندې زکه ابو عامر ثقه دی مامون دی یو د حفاظ د بصری نه دی لکه امام زهبی په تذکره د حفاظ کې ذکر کړی دی ابن نافع دا حافظ هم نه دی او دا په حدیثو کې کمزوریا لري لچا ویلی ابو حاتم ویلی دی ولیس هو بحجت علیهم او دا نه دی دا ابو عامر حجت نه دی علیهم په دې حفاظ باندې نو فکیف تحتجونا نو تاسو څنګه دلیل نسی په حدیث منقطع باندې نو چې کله صاحبی چو روید دو حفاظو نو دی وجه نه دا حدیث منقطع شو نو چې دا حدیث منقطع دی نو تاسو ولې دلیل نسی حدیث منقطع باندې فی هذا په دغه باب کې و انتم تاسو لا تثبتون المنقطع تاسو حدیث منقطع ثابت نه غنی باغی باندې او حکم نه ثابتوي نو دلته ولې ثابتوي او دغه دا حدیث منقطع راغله دی ولې د کدا د حفاظ نه مخالف راغله دی موقوف دی په عبدالرحمن محمد بن عبدالرحمن باندې او منقطع هم دی وإن احتجوا في ذلك بما وبه قال حدثنا سالم بن عبد الرحمن بن يوسف ورجع من جدي وقال حدثنا عبد الله بن يوسف قال الحيث بن حميد قال أخبرني على أم الحارث على أم الحارث عن مقبول بن غرمسة بن أبي سفيان عن أم حبيبة رضي الله تعالى عنها وعن صدر النبي صلى الله عليه وسلم قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول مما سفر له فليتوضأ من مس فرجه دا لفظ من مذكر ومانس دوارو تشامل دي دي سر رد کی گی پا مذب دا آغا شابان دي چاغی تخصیص کی تر جال پوری نو سڑے کا خپل ذکر مسکی نو ددی او دس ماتی گی خد کا فرد مسکی او دس نماتی گی دا مذہب دی ما مالک رحم اللہ دے منگوی دا لفظ من دل تعام راغلے من مسد فرجہو فلیتوضا اے ما مالک رحم اللہ تب تخصیص والے کے ذکر لفظ من مذکر و مانس دوالو تشامل دے نو دی سرا مذہب دا چا دا آغا چا چا تخصیص کئی پر رجال پوری لکے امام مالک رحمہ اللہ غیبان رد دیں وہ بھی قال حدثنا ابو عبید آبود قال حدثنا ابو حسین من حیث پر فذکر جسنا لیه مثلہو قیل لہم حالا حدیث منقطع نو گو ردی تب ویلے چی جدا حدیث منقطع دے ایدن ہم دارنگا ولی دکا مقحول چکم دے دلیل آغی دا پارا ذکر کیا لأن مقحول چی دنو دا دی سما ثابت ہے ندا دا عم بسا ابن ابی سفیان شیئن یو شیئ امدارنگا دا حدیث امام بخاری رحمہ اللہ وی دی حدیث کے علت دے ابن معین ابو زرعا ابو حاتم امام نسائی رحمہ اللہ وی لم يسمع منه سما ثابت ندا ثابت ندا صرف دحیم اغی مخالفت کرے اغا سما دا مقحول دا عم بسا تنا چی دن اغا ثابت یا د دینه ما سوا نور چې د امام بخاری رحم الله دا حدیث معلول کړي ابن معین ابو زرعا ابو حاتم من امام نسائی دا ټول اصحاب د جرح او د تعدیل دی هغه وی انه لم يسمع منه دلته سما چې دنو د عم بسا مقبول سما د عم بسا نه چې دنو دا ثابت نه دا ان عم بسا من سفیان یو شیم اوریدل نه سره ثابت نه دی
بذلك بدي باني تدا مقحول سما ثابت ندا عم بس باني غدا دي يقول ذلك غيوم دا خبرك ولا جس ما دا عم بس دا مقحول دا عم بس ثابت ندا ولا ادري ادرك واملا ما تفتن لگي گي چدا مقحول عم بس من دليو كن دي من دلي دال دليو كن دي دلي ددي سر يوزي شي يو كن دي يوزي شي وي ويحتج في ذلك بما وريه قال حدثنا يونس قال حدثنا معلوم بن عشام عن كلاب بن محمد المخزومي مخزومي يا عمرو بن شعيب عن ابي نعمت عن جده رضي الله تعالى عنه ان بصرت سالت النبي صلى الله عليه وسلم فقال المرء تزر بيديها فتصيب فرجها قال تتوضا يا بصرته وبه قال حدثنا ابي داود قال حدثنا خطاب بن عثمان الفوزي قال حدثه بقيه عن زبيدي عن عمرو بن شعيب عن ابي نعمت عن جده رضي الله تعالى عنه انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان رجل ما سفر له فليتوضا ايما فلتتوضا نديباني دليل نيولي اغا چا چاغي فرنقي پما بين الرجل او دچا کي د مرئي کي په حكم د لمس کي دوانا کسړي وي سي لاس نو او د سي ماتي کي چې خذ لاس وي سي نو او د سي ماتي کي نو قيل لهم ديته بو ويل شي په جواب کي چې سوق دليل نسي په حديث د عبد الله بن عمرو رضي الله عنه باندې انتم تزعمون تاسے گمان کو چ عمرو بن شعیب لم يسمع من ابيه ددی سما د خپل پلار شعیب نه ثابت نه دی شیئا یو شی لرا چا ویل دی هارون ویل دی ابن معین ویل دی چ کوم روی دی نه اسحاق کړه دی چ کله دا سی هغه بیان حدیث بیان اذا حدث کله چ حدیث بیان عمرو بن شعیب عن ابيه عن جده فهو كتابنا دا روید با نقل کئی دا با دی دا حفظ ننوی دا با کتابی دا غیر ندا روید نقل کئی نمالمی کی سیما ثابتا ندا و انما حدیثو حدیث دا عمر بن شعیب چه دا را غلی دے عنہو دا چان دا شعیبنا عن صحیفتنا دا را غلی دا چان دا صحیفینا دا دا کتاب چه نرا غلی دا دا کتاب نرا غلی دے نفهاد على قولكم ده حديث چه ده صحيفين راغل استاسي پا قول باني ده منقطع ده او منقطع لا يجب به نواجبه گيب استاسو پنیز باني ده سر حجت نده نفقص سبتا فتاقی سر ثابت شو فساد ده اثار كلها طولو التي آغا يحتج بها چه دلين ولپا سارو باني من آغا سوگ يذهبو چه ذهاب کر اجاب ده وزود مصب فردنا ده احادیثو امام توحوی رمولا طول رد ولیکن دومره دا دا احادیث اگر که به انفرادی ضعیف دی لیکن یو روایت په یو مسله کې روایت یا یو روایت چې په متعدد طرق راغلی وي ضعیف وي خو دا طرق متعدده دا جبیره د ضعف د حدیث ګرځي دا قانون قاعده ده چ طرق متعدده دا جبیره د ضعف ده حدیث ګرځي و دغه حدیث رواهله دا اگر که به انفراده دا ضعیف دي لیکن مجموعه د احادیث بعض لره قوی کیا بعض حدیث بعض لره قوی کی چې قوی شو نو څه چلو شو وضو د مسو ذکر نه ثابت شو نو معلومه شوه چې مسو ذکر ناقص دی وضو دی امام طحاوی رحمه الله دې نه باد وزدا ذکر کیا هغه وی ګوره دلته نور احادیث راغلی د دې حدیثو سره معارض راغلی دي ستا خبره منمه چې روایت ضعیف وي متعدد طرقو باندې ریشي بعدې قوي کوي خو لیکن هغې کې دا شرط دی چې د دې په مخالف کې صحیح حدیث نه وي دلته د دې مقابل کې معارضه کې احادیث اخر راغلي وهي صحیحه هغه احادیث صحیح دي هغه صحیح حدیث راغلي او دې سره سره امام طحاوی به په دلائل خارجي وباندې هغه ترجیح ورکي دې خبرې ته چې او دس د مسو ذکر باندې نشته دی دې ته ترجیح ورکي خو دلائل خارجي چې دنو ذکر کوي نا وقد رويت اثار عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يخالف ذلك نو دا روايات نقل کی دا صحیح روایات دی او بے پا دلائل خارجی و بانے دا خبر ثابتی چھے وضو پا مسو ذکر کی نشت دے ذکر ورس تا رویت کرا دی چھے دینو کتا اندام ستا بل بدن ہی سدا پا دیتا دلاسوی ور وقت دلاسوی ور سٹ دیوی ور
لاس ته دی ویور پتون ته دی ویور خېټه دی ویور سټ ته دی ویور سر ته او دسنه ماتيږي نو دی کیسه چل دلته ولې او دسنه ماتيږي دام هل هو الا بضعه منك هل هو الا قطعه منك دم ستاد بدن یوي سن بل دی ته لاس لري او دسنه نه ماتيږي او دی ته لاس لري نو دسنه ماتيږي ولې امام تو حویر مولا دین بعد دلائل خارجی پا دی مسئلہ بانے سکی دا ذکر کی اللہم صلی اللہ علیہ وسلم کما صلی اللہ علیہ ابراہیم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم باب في الاستعفاف باب في الاستعفاف باب دے فبیان دا چاکے دا استعفاف کی زان ساتل دا چانا دا سوالنا استعفاف زان بچ کول زان ساتل دا چانا عفت او زان ساتل دا چانا دا سوالنا استعفاف رست را دی یعنی معنا در طلب د عفت کې د الله تبارک و تعالی نه نو د الله تبارک و تعالی نه طلب د عفت کې دې ته استعفاف ویل کېږي ځان ساتل طلب د عفت د چانه د سوال نه د حرام نه او بي ما حد سلام الله تعالی نه زمانه نه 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 شي بنا الله مين دې له دې عربي زين خدري رضي الله عنه ان الناس من الاصول سال رسول الله صلى الله عليه وسلم فاطمه فسال فاطمه حتى حتى اذا نفد ما عنده حتى تدي فريدا نفد ما عنده چکل خلاصو اغه سي چ پني د پیغمبر علي صلوات و سلام باني وو نو اغه خصه چ وو اغه خلاصو نو قال چ دا خبر کړ پیغمبر علي سلام ولي ما يكون عندي من خيرنا دا ما موصوله دا الذي يكون عندي اغه چ زما پني باني د خيرنا فلن ادخره نو ده هرگز ذخيره کو منا بندو منا لتا سنا فلن ادخره ندی وجنا ليس احبسه عنكم دتا سن بندو منا زستا سن ما سوا يا واديواله پدي کنه کوما دي بندو منا تا سي در کوما ومن يستعفف يو يعفه الله ومن يستعفف سوچ طلب کي دان د پار د عفت د سوال نا يو علامه طيبي معنا کي سوچ طلب عفت د الله تبارك وتعالى نا